یو کس وایي چې ویګ یا مصنوعي ویښته لګولو سره اودس کیږي او کنه که چېرې دا ویښته داسې ولګي چې دا یو کس وایي چې ما اورېدلی دي چې د خپلې ښځې سره مشوره کول یا د کور څه مسله وي په هغې باندې خبره کول ټیک نه دي. یو کس تپوس کړی چې قرآن پاک باندې پوهېدو دپاره د اردو یو دوه تفاسیر راته وښیه چې مطالعه کړو. یو کس وایي چې زما لور ناجوړه ده، ډاکټرانو ووایي چې چا عالم ته یې وښیه. ما یو عالم سره مشوره وکړه، هغه ماته ووایي چې ستا یو کس وایي چې په جوماتونو مدرسو کې قاري صاحبان ماشومانو نه فیس اخلي د یوې میاشتې نه پاس. او یو کس تپوس کړی دی چې د ربیع الاول میاشت شروع شوې ده، په حجرو کورونو جوماتونو کې جشن عید میلاد النبي مناویږي، فوټوګرافي ښځو. یو کس تپوس کړی دی چې د احرام کوم یو رنګ پکار دی. د احرام سپین رنګ بهتر دی. بل تپوس یې کړی د احرام په حالت کې که چا عطر در باندې ولګول نشي، عطر در باندې چا ولګول نو په تا باندې دم رالو، هغې نه ځان ساتي. یو کس وایي چې کومه ګوتې اچول جایز دي او د هغې مقدار څومره پکار دی، په هغې کې کوم قسم غمی پکار دی. د سپینو د اسلامک بینک نه په قسطونو باندې کور یا گاډي اغشتل ناجایز دي او که نه؟ قسطونو باندې شی اغشتل د بینک نه وي که د یو دکان نه وي چې د نکاح په وخت کې یو کس د دواړو ګواه جوړېدی شي او د نکاح دپاره څومره ګواهان پکاري. عقد نکاح کې دوه ګواهان کم. یو کس تپوس کړی دی چې یو مسلمان سړی د سکانو، هندوانو، د کافرو د دکان نه خرید و فروخت کولی شي او که نه؟ یو کس وایي چې زما د خښتو کاروبار دی، اکثر خلک په قسطونو باندې موږ نه خښتې اخلي، نو څه پیسې ته نه موږ اډوانس والو، باقي رقم. یو کس تپوس کړی دی چې سرکاري ملازم ته حکومت جی پی فنډ په مد کې د کال په پوره کېدو باندې. یو کس وایي چې بعضې خلک یورپ ته لاړ شي او شاته خبر بچي ښځه دا پاتې شي، د ده دپاره څه حکم دی کور والو دپاره؟ یو کس تپوس کړی دی چې قرآن پاک کې دي لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا، که چرې خدایان. یو کس وایي چې کوم ریاستونه او کمپنیانې چې د اسرائیلو مدد کوي، علما وایي چې د هغوی د مصنوعاتو بایکاټ کول پکار. یو کس وایي چې په امام پسې سورې فاتحه ویل دا ضروري دي او که نه مکروه تحریمي دي. د حنافو په نزدې په امام پسې سورې فاتحه ویل. یو کس وایي چې کله اقامت کېږي نو زه لاسونه په نامه وتړم، نو آیا داسې کول جایز دي؟ نه، دا ټیک نه دي. لاسونه په نامه. یو کس وایي چې زما د کریانې دکان دی او سوداګر ما ته وایي چې په مارکیټ کې کوم شی ګران شي نو ته به هم ګران خرڅې، اگر که تا ډېر ارزان اخیستی او چې کوم